أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة قصص سور لسم نمبر آيات تي فدي آياتو كي الله تبارك وتعالى دا حضرت موسى عليه السلام دا واقعي وبل برخ بيانوي هغه په دې ډول باندې چې په مخکنیو آیاتونو کې الله تبارک و تعالی وفرمایل چې موسی علیه السلام الله عز وجل د خپل لوی دشمن فرعون په کور کې وساتي او هلته یې بیرته خپلې مور ته حواله کړ. تر دغه وروسته موسی علیه السلام ته د فرعون د دربار ټول امتیازات ور روان و او په آرام او په سکون سره یې ژوند کاوه. هغه چاړه چې فرعون د موسی علیه السلام د وژلو لپاره چلول او په دغه وجه باندې په زرګونو ماشومان حلال کړي وه، دغه جاهل فرعون د هغه کسانو او د هغه ماشومانو د وژنې سره سره الله دې ته جوړ کړي چې موسی علیه السلام حفاظت په خپله وکړي. نو موسی علیه السلام چې ماشوم و او د مور شیدې یې رودلې د فرعون په کور کې و، الله تبارک و تعالی په دې آیاتو کې وروستی حال بیانوي. نو همدلته اوسې دی تر داسې اندازې چې ځوانۍ ته ورسېدی. ولما بلغ اشده، کله چې وقوت ته ورسېدی، اشده چې کله د قوت حالت ته ورسېدی، دا د قوت حالت کې تفسیر علماو خبرې کړې دي. اغه فرمایي وای د دغه اشدهو حال درجش کلنی ده. درجش کال ته چې څوک ورسیږي نو د ده د عقل او د جسد د دې کمال وي. تر درجش کال وروسته نو بیا نور جسمانی قوت نسته، بیا نو کښتوالی دي. تر څلوېښتو کالو پورې برابر پاتې وي، تر څلوېښتو کالو وروسته نو بیا قرار قرار نزول وي، کښته لورې ته ځي. نو موسی علیه السلام دغه محال درودیش کلنو، او دا چې پیغمبر څه وخت جوړ سوی و په دې کې هم د تفسیر د علماو څه اختلاف سته. بعضې محققین علما فرمایي وایي موسی علیه السلام دلته اوسېدی، بیا چې کله وروسته بیان راځي چې بیا هغه تفتی د قتل کوي او بیا ولاړې مدین ته، او د شعیب علیه السلام پسونه یې اته کاله او لس کاله وپوهول. بعد د لسو کالو څخه چې د هغې خوا دی پر لارې و، وادی توا ته ورغلی، هلته پیغمبر شو. دا په دې وجه باندې چې هیڅ پیغمبر تر څلوېښت کلنۍ مخکې پیغمبر سوی نه دی. بعض علما په دې اند دي، او بعض د تفسیر علماو لیکلي دي چې موسی علیه السلام چې دلته درود دېرش کلن و، دغه محل الله دی پیغمبر کې، همدلته یې پیغمبر کې، همدلته د دعوت شروع کې. په همدې ځای کې بعضې خلک د ده تابعداران جوړ سول. کله چې د ده تابعداران جوړ سوه، فرعون په خبر سو، فرعون یې د قتل اراده وکړل. خو آسیې بی بی چې د فرعون ښځه وه او وروسته مسلمانه سوه، هغې په ډېر کوشش سره موسی علیه السلام د قتل څخه بچاو کړي. فرعون ونه واژه او دا یې امر ورته وکړي چې د مصر څخه ووزه. موسی علیه السلام به د مصر څخه د باندې چیرې پټ پټ ځایونه به یې شپې کولې، کله کله به مصر ته راتلې، دعوت به یې چلاوئ. همدا وجه وه چې یو ورځ دی رالی. یو روایت دا دی چې د غرمې حال و، ټول خلک بیده وه. بل حال دا دی چې د شپې حال و، د شپې څه حصه تېره سوې وه. کله چې دی رالی، یو بني اسرائیلي آواز ورته وکړي چې یا موسی، دلته یو قفتی ظالم دی، پر ما ظلم کوي، زما حق خوري، زما غم وخوره. موسی علیه السلام چې کله د بني اسرائیلي آواز واورېدی، بني اسرائیلي د ده د قوم څخه و، قفتی د فرعون د قوم څخه و، نو رالی و قفتی ته په قهر سو، او قفتی یې په یوسف باندې وواهه. هغه قفتی ناببره ځای پر ځای هلته مړ سو. نو دا حال پټ پاته سو. د موسی علیه السلام سره لا یو څه فکر په زړه کې و
چې ممکن په دې موضوع باندې خلک خبر شي او فرعون بیا زما په مقابل کې یو اقدام وکړي. خدا چې یوازې دی او هغه بني اسرائیلی په خبر وو او بني اسرائیلی هم داسې څوک وو چې قبطی د ده پر سر وژل سوی وو، هغه د حال په ویلو کې چپ پاتې شو، حال یې پلن واچاوه، چاته یې ونه ویل. موسی علیه السلام چې دلته دا قبطی وواژه حیران پاتې شو چې دا مې څنګه چل وکړي. د سی د مغفرت دعا شروع کړل چې الله ته ماته مغفرت وکړي. دا یو شیطانی عمل وو، دا د شیطان عمل وو چې زما څخه دا کار وسو، دا زما څخه یو سهوه وه، یا الله ته د دې مغفرت ماته وکړي. تفسیر لیکلی دی وایي دلته الهام د ته وسو، دا ورته وښودل سول چې تا ته مغفرت وسو، خو بیا پوره پوره بیان ای بیا په وادی توا کې چې دته کله وحي وسوې هلته بیا پوره بیان دته ورکړل سو چې ستا ګناهونه ټول معاف سوه، ستا خطاګانې سهوې ټولې معاف شوې. اوس نو سړي ته دا سوال پیدا کېږي چې دا قفتی خو د فرعون د قوم څخه وو، حربي کافر وو، ظالم وو، نو د ظالم مرګ خو روا دی. نو موسی علیه السلام چې دا سړی دا کافر ظالم ګمراه مړ کړي، نو د یو داسې کافر په وژلو نو بیا ده د الله څخه معافي ولې غوښتل؟ نو په دې اړه باندې د تفسیر علما لیکي وایي دا په دې وجه باندې چې د انبیاو علیهم السلام مقام ډیر لوړ دی. د انبیاو مقام دومره لوړ دی چې د عامو خلکو نیکي د انبیاو په وړاندې بدی دی. دا موسی علیه السلام د خپل پیغمبرۍ د شان سره مناسبه نه بلله چې یو کافر دی په داسې حال کې ووژل سي تر څو د مرګ حکم پر ده باندې نه ایسوي. یعنی دا چې دته دعوت ورکړل سي د ایمان نه راوړي، بیا د حق دین په مقابل توره وچلی او هلته دی مړ سي، نو هلته د ده هغه حقیقي سزا ده. دا چې دی دلته مخکې مړ شو دا د پیغمبرۍ د شان سره مناسب نه بالی. ته دا ویل چې ممکن پر دې باندې کار سوی وای، حق دین ته راغلی وای، د عامو خلکو دپاره قتل روا وو. موسی علیه السلام دا د ځانه سره مناسبه نه بلله. د پیغمبر رحم و شفقت خو ډېر وي، وای کاشکې دې سړي ته ډېر دعوت سوی وای او ډېر دعوت سوی وای او حق دین ته راغلی وای. که نه وای راغلی بیا که وژل سوی یوه خبره وه، یا دا وجه وه، یا دا وجه وه چې موسی علیه السلام ته هم د دا سړي مرګ نه دی روا. په دې وجه باندې چې د کم کافر سره مسلمانانو معاهده وکړل دا هغه کافر وژل به حرام دی. یو زمي کافر چې په اسلامي هیواد کې تابعیت ترلاسه کړي او د دغه اسلامي حکومت ټول قوانین ومني او هر کال د خپل ځان او د خپل اولادو ججا او حکومت ته ورکوي، جزیه ورکوي، وایي ستاسو ټولو قوانینو ته زه احترام لرم، ما و خپل دین سره پرېږدي. لکه زموږ او ستاسو په ښار کې په دغه کابل بازار کې هندوانو سیکان په خوا وه، هغه اسلامي حکومتونه چې وه په هغه وختو کې به دوی هر کال جزیه ورکول، کال په کال به محکمې ته ورتلله، بیا به په بانک کې پیسې تحویلولې، د خپل سر او د کورنۍ جزیه وه. و دغه کافرانو ته زومیان کافران ویل کېدل. د دې کافر مرګ ناروا وو، د دې کافر مال اخیستل ناروا وو. دغه کافران چې وه د دغه اسلامي حکومت ټول اصول یې پر ځان منلي وه، د ځان یو ډول ټیکس حکومت ته ورکاوئ چې موږ ستاسو ماتحت اثر یو، چې تاسو څه وایست هغه څه دي، فقط موږ خپل دین سره پرېږدي. دې ته زومي کافران ویل کېږي. اوس هم ستا نه اوس حکومتونه سره بل رقم سوله، ماډرن حکومتونه سوله، دا تو اسلام شیان اکثره خلک دا اوس د بشر د حقوقو ضد بولي. نو ګوره چې اوس به یې که به نه یي، با پخوا حکومتو کې هر څه حکومتونه چې وتر د انقلاب مخکې او وروسته په ټولو حکومتو کې ورکول، په اوس حکومت نه یم خبر چې په دې کې قانون څنګه دی. اوس خو د اکثره شیان اسلامي هیوادونه ټولو دا قوانین سره بدل کړي و را بدل کړي دي، حدود نه تطبیق کړي، وایي دا د بشر د حقوقو ضیاع ده. نو چې دی به هم هغسې یي که به نه یي، دا زومي کافر دی، د دې زومي کافر قتل ناروا دی، ځکه د دې سره اسلامي حکومت معاهده وکړله. یا یو کافر د تجارت لپاره یو اسلامي هیواد ته راشي، اسلامي هیواد د یو کال کم اجازه به ورکړي، تر یوه کال پره اجازه نه شي ورکولی. هر کافر چې راځي په اسلامي هیواد کې اوسېږي
نو هغه کافر چې د تجارت لپاره دلته راغلی کاروبار کی دا د مسلمانانو ضرورت دی ځکه مسلمانان هم ځې کفري هیوادو تعالی ته تجارتي مالونه راوړي یا یې وړي هغه دلته ځي تجارتونه مالونه وړي او راوړي خو شرط پکښې دا دی چې تر کال کمه موده به ورکوي تر داسې اندازې پورې د معاصرو علماو داسې فتوا استلې ده وایي کم اسلامي هیوادونه چې د کفري مملکتو سفیران پکښې دي دا پاسپورټ به تر یو کال کم ویزه پر لګوي کله چې کال پره کېږي دا اسلامي حکومت باچا مکلف دی دا سفیر ته به وایي چې تی پلا چرخق ولاړ سه خپل ملک ته کال یې پره کېږي او لس ورځې مانده وي ولاړ سه خپل ملک ته د اخوا سره سه نوې ویزه به موږ تا ته در پوره کال نه شي ورکولی خیر یا یو کال یا شپږ میاشت هر څونه چې دي خو دغه مستامین کافر چې په اسلامي هیواد کې اوسېږي د دې سره هم د مسلمانانو معاهده ده د دې قتل حرام دی مال اخیستل یې حرام دی دا یې دوهمه خبره درېیمه خبره دا ده چې دغه معاهده کله حقیقي وي کله حکمي وي حقیقي معاهده خو دا ده چې یو مسلمان د کافر سره په لیکلي ډول ولیکي لکه دا پاسپورټ ویزه چې ورکړي په اوس وخت کې پخوا به نور شیانو نور مکتوبونه به وه او یا داسې وي چې حکومي وي حکومي دا دی چې په یو بل هیواد کې په یو کفري هیواد کې یو حربي کافر هم اوسېږي د هغه کفري ملک سې امان اخیستی دی یو مسلمان هم په پاسپورټ ورغلی دی دغه مسلمان پر هغه کافر تجاوز نسي کولی چې دا بل ملک راغلی دی دی دا نسي ویلی چې ما خو د تا حکومت سره تعهد کړی دی ستا سره خو مې نه دی کړی ځکه هغه د دې ملک سره تعهد کړی دی تا هم ورسره کړی دی نو حکمن ستا او د هغه تر مابین معاهده ده نو دلته موسی علیه السلام د باندې څخه راغلی و او دغه کافر کفتی هم د فرعون په حکومت کې په امان اوسېدی نو دلته حکمن معاهده و د موسی علیه السلام د هغو تر مابین چې دوی به یو د بل پر مال او پر سر باندې تجاوز نه سره کوي نو دا چون د عهد ماتول و ځکه موسی علیه السلام د الله څخه معافي وغوښته په هر صورت د انبیاو شان ډېر لوړ دی اغه چې یو ډیر لږه خبره وی لږه اشتباه پکشي پراغم الله عز وجل تدیر اوش کی توي وی او د الله سمعافي غواړي موسی علی السلام چې کله دغه کفتی وواجه یو شپه تیر رسو دا سبا بیا هغه بنی اسرائیل او موسی علی السلام ته چغې وی و یا موسی تراسه دلته بل کفتی دی ما په عذابې موسی علی السلام ورته په قهر شو چې ته خو یو داسې شریر څوک یې پرون دې په ما باندې قتل وکي او زه دې ډېر پښېمانه کړم پر خپل کار باندې د الله سمې معافي وغوښتلې ته اوس بیا دې چا سره یو شر جوړ کړی دی بیا ما غواړې چې کله موسی علیه السلام ورته په قهر او غضب کې سو بني اسرائیلی وبېرېدی فکر یې وکړي چې موسی علیه السلام خو پرون هغه سړی قتل کړي نن تا ته په قهر سو ته که یو څوک ووایلې ته به هم مړ سي یو دم یې نارې کړلې چې دا موسی وګورئ پرون یې کفتۍ قتل کړي نن بیا زما د قتل اراده وکړل خلکو خبر و چې قبطي وژل سوی دی او قاتل یې ورک دی خلکو په دې پلټنه کې و چې د کفتي قاتل پیدا کی چې دا چا وژلی دی کله چې دا بنی اسرائیل دا خبره وکړل دا خبره د ډیرو خلکو تر خوږو ورسېدل چې دا قتل موسی علیه السلام کړی دی موسی علیه السلام قتل کړی دی دا خبره په تدریج تدریج باندې ورسېدل شاهي دربار ته شاهی دربار والا فرعون د خپل زمانه ابو جهل د خپل درباریان راټول کړل او مشاورین یې راټول کړل او دا غو سره فیصله وکړل چې موسی علی السلام د قتل شي یو دم یې خپل سپایانو ته حکم وکړي چې موسی علی السلام گرفتار کړي او رایې ولې په دار یې وزړوي موسی علی السلام خو ډېر ښه سلوک والا و ښه عقل ښه فکر ښه اخلاق ښه انسانیت په ټولو خلکو کې محبوبیت درلودی په دربار کې چې دا فیصله وسوه په ځغاسته یو سړی ورته رالی ویل یا موسی علیه السلام ښه دا ده چې ته ډېر ژر د ښار څخه ووځې حکم فرعون کړی دی چې سپایان تا گرفتار کړي نو بیا موسی علیه السلام د دې څخه ووتې دا چې بیا چیرې ولاړې او څه ورته پېښ شول په راتلونکو آیاتو کې الله تبارک وتعالی بیان کړي تر دې ځای پورې چې موږ دا کومه واقعه وویل دا آیتونه به ترجمه کړو ولما بلغ اشده ولما هر کله بلغ چې ورسېدې موسی علیه السلام اشده و قوت خپل ته چې درې دېرش کلنۍ مهال واستوا او برابر برابروالی
د عقل برابروالی د قوت دا په دغه درجه شکلنی کې د ځینو مفسرینو له نظره کېږي چې دلته قوت د وجود او د جسد قوت برابر سي نور نو لوړ نه ځي دا د استوا حالت دی. آتینا موږ ورکړو د موسی علیه السلام ته حکم ورکی نبوت ورکی و علم پوه ورکړل وکذلک په دغه ډول باندې نجزي موږ مزدوري ورکو المحسنین نیکانو ته. موسی علیه السلام نیک انسان و نیکی زیاته وه دا چې دی ډېر نیک انسان و. الله تبارک وتعالی فرمایي وای موږ مزدوري ورکړل نبوت مو ورکی علم مو ورکی ودخل داخل سو موسی علیه السلام المدینه وشار د مصر ته. یا خو موسی علیه السلام د یو کار دپاره د باندې وتلی و یا دا چې دغه مهال الله عز وجل ده ته پیغمبري ورکړې و ده دعوت شروع کړی و فرعون په خبر سوی و فرعون دی د شار ایستلی و پټ پټ به کله راتی دعوت به یې کاوه. نو په پټه باندې د غفلت پر مهال چې خلک بیده و شار ته دی داخل شو و دخل المدینه ته موسی علیه السلام شار ته رالی علی حین غفلت پر داسې مهال باندې چې خلک غافل و علی حین غفلت پر وخت د ناخبرچا او بیخبرچا او پر وخت د غفلت من اهلها د اهل څخه د دې شار یعنی د دې شار خلک د غفلت پر مهال و د غفلت مهال نو څنګه وي یا ټاکنده غرمه وي یا شپه وي یا خو د غرمې پر مهال دی رالی ټاکنده غرمه وه یا د شپې څه حصه تېره سوې وه خلک بیده و دې شار ته رالی فوجده پس پیدا کی موسی علیه السلام فیا په دې شار کې رجلین دوه کسان یې پیدا کړل یختتلانې چې جنگ سره کوي هذا من شیعته دا یو کس د ده د قومه و د ده د ډلې و بني اسرائیلی و وهذا دا بل کس چې من عدوه د ده د دشمن د ډلې څخه و کفتی و فاستغاثه فس فریاد وکي و ده ته الذي هغه کس فریاد ورته وکي من شیعته چې د ده د ډلې څخه و د ده د ډلې څخه چې څوک و هغه ورته آواز وکي چې الکوم کی موسی موسی علیه السلام دا سړی زما سره جنگ کی زما فریاد واوره زما سره کومک وکړه د دې د ظلم م اخلاص کړه علی الذي پر هغه کس باندې نصرت و کومک د موسی علیه السلام څخه وغوښتی من عدوه چې د ده د دښمنه څخه و هغه کس چې د ده د ډلې څخه و هغه د ده کومک پر هغه چا وغوښتی چې هغه د ده د دښمن د ډلې څخه و فوکزه موسی پس موسی علیه السلام دا کس په سوک ووهه فوکزه پس په سوک ووهه دغه کس چې د ده د دښمنه څخه دی چا ووهه موسی موسی علیه السلام ووهه موسی علیه السلام په سوک باندې ووهه فقضا علیه پس فیصله وشوه پر ده باندې قغض عليه محاوره دا هغه چا لپاره کاریږي چې دا هغه کار مور خلاص د دا کس کار خلاص کار یې څنګه خلاص مرګ ورباندې رالی ختم شو. موسی علیه السلام چې دا سړی ولیدی قال ویې ویل هذا من عمل الشیطان هذا دا پیشه چې سویه الله من عمل الشیطان دا عمل څخه د شیطان و شیطان په دې کې اثر ودرلودی انه یقینا دا شیطان چې دی عدو دشمن دی مضل گمراه کوونکی مبین ښکارا واضح. قال ویل موسی علیه السلام ربی ای رب ازما انی بیشک زه چې یم ظلمت ما ظلم وکی نفسی پر خپل ځان باندې قتل رسوس یا الله ظلم پر ځان وکی فاغفر لی یا الله ما ته مغفرت وکی او دا خطا راته معاف کی فغفر له پس الله عز وجل گناه معاف کړل دته ان بیشک هو دغه الله هو دغه الله الغفور زیات بخښونکی دی الرحیم زیات مهربان دی چې الله عز وجل دته گناه معاف کړل دته خطا معاف کړل. موسی علیه السلام کو پیغمبر و د پیغمبر څخه گناه نه کیږي دا د ده لپاره یو لغزش یا سهوه. نو کله چې دا دته خطا دته سهوه معاف سوه نو بیا د ده الله سره وعده وکړل قال ربي بما أنعمت علي قال هو موسى عليه السلام ربي رب ازما بما بسبب دهغه نيكي أنعمت چتا نعمت وكي علي فرما بانجي بسبب دهغه نعمت چتا فرما وكي فلم أكون فزنك يا جم زهيرا ملا تاري للمجرمين مجرمان لغا چوك چه مجرم وي زد آغم لا تاري نجوري جم دغه بني اسرائیلی التیوبل زای کی هم الله عزوجل
بیان کړی دی د په شریر په جګړمال سره چې د ارچا سره جنگ کی په دې نومولې دی او یاد تل چې دا بنی اسرائیلی کافر وو نو مجرم څخه کافران مراد زده د کافرانو مرستکون کی ملاتړ نه جوړی زم یاد داسې جګړمالانو چې د ارچا سره جنگونه کی جنگ جګړې کی د دې ملاتړ نه جوړی زم الله عز وجل فرمای وای دا دعا چې موسی علی السلام وکړل نو بیا هم په زړه کې دا فکر و چې ممکن خلک خبر شي او زما د گرفتاری د پاره یو څه وکړي فاصبح فالسهار کی موسی علیه السلام په المدینه کې په ښار کې خائفا چې ویرېدونکی و یترقب د انتظار کاوه چې ممکن یو څه پیښه شي هغه هیڅ نه سوه پیښه دا سبا بیا د هغه جګړمار واقعه پیښه شوه فاذا فسنا صاف الذي هغه سړی استنصره چې د ده څخه یې مرسته غوښتې وه بالامس پرون یستصرخه چغې یې موسی علیه السلام ته وهلې قال ورته وویل موسی علیه السلام له ده ته موسی علیه السلام وویل فاذا الذي استنصره بالامس فاسنا صاف هغه کس چې د ده څخه یې پرون مرسته غوښتې وه یستصرخه موسی علیه السلام ته چغې ونارې وروهلې موسی علیه السلام چې د ده چغې واورېدلې په جواب کې یې ورته وویل قال وویل موسی علیه السلام له ده ته موسی علیه السلام وویل انك بشک ته چې ای بني اسرائیلی لغوی سرکش مبین ښکاره یې وار دې پرون جنګ کاوس بیا نن جنګ کې نو موسی علیه السلام بیا هم د ده په ملاتړ باندې را ولاړ شو غواړي چې هغه کفتې ته سزا ورکړي فلما هرکله اراده چې اراده وکړه موسی علیه السلام ان د دې یفتشه چې قبضه کړي قبضه وکړي بالذي پر هغه کس باندې یعنی قبضه د سزا ورکولو چې هو هغه کس عدو لهما دشمن د دې بني اسرائیلي او د موسی دواړو ا بني اسرائیلی وویرېدی قال ویل یا موسی ای موسی اتريد ايته اراده لري ان تقتلني چې ته ما ووژنې کما قتلت نفسا بالامس لکه پرون چې دې یو کس وواژه کما قتلت لکه چې تا وواژه نفسا یو کس بالامس پرون ان تريدو ته اراده نه لرې الا خو به اراده لرې ان د دې تکونه چې ته سې جبارا زورور سې في الارض په مځکه کې وما تريدو ته اراده نه لرې ان د دې تکونه چې ته سې من المصلحين د اصلاح راوستونکو څخه پرون دې یو سړی وواژه اوس بیا غواړه چې ما ووژنې ابا ستا خبره د بني اسرائیلي خلکو واورېدل باچا ته ورسېدل باچا په دربار کې د موسی علیه السلام د گرفتاری فیصله وکړه یو سړی رالی موسی علیه السلام یې خبر کړ وجاء رالی رجل یو سړی من اقصى المدینه چې د ښار د پایه څخه یسعا چې چټک راتی په ځغاسته راتی او دا کس موسی علیه السلام ته خبر راوړي په خبر کې داسې ورته وویل قال وویل دا سړی یا موسی اے موسی علیه السلام ان الملا یقینا درباریان د باچا چې دی یأتمرون مشورکی بیک پتا باندې لیقتلوک چتا ووژنی فخرج فاستوز د شار سخه انی بشک زچ یم لک تعال رمن الناصحین د نصیحت کوون کو سخه یم زتا ته نصیحت کوم د شار سخه ووز فخرج منها خائفا یترقب قال ربی نجنی من القوم الظالمین فخرج وتی موسی علیہ السلام من هذا دی شار سخه خائفا چې ویریدونکی و یترقب انتظار اکاو چې سبب پیش سی خدا دعا اکول قال ویل موسی علیہ السلام ربی ای رب اسما نجنی نجات راکی و مات من القوم الظالمین ته قوم سخه چې ظالمان دی یا الله د ظالمانو مو وساته چې بیا ورسته موسی علیہ السلام چیرې ولاړی څنګه ولاړی راتلونکو آیاتو کې بیان راځي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين